Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The Pakistan aw Afghanistan the T20 dre mechuna di da Sharjah pa maidan us roja shuru shwida no da mechuna wali di da mechuna zakadi che da Australia aw da Afghanistan series wo da makhkina plan shwe wo kho Australia pa protest ki زکا چې په افغانستان کې په وومن کرکټ وای پابندی ده نو هغه په پروټیسټ د وږي سیریز پوسپون کو نو بیا پاکستان ته افغانستان کرکټ بورډ ریکوست وکړو چې تاسو کوم سره میچونه وکړي او پاکستان کرکټ بورډ ورسره راضی شو او دا میچونه یې پلان کول نو دا به په شارجه په میدان باندې کیږي او درې میچ دي پاکستان دی ټورنمنٹ لا بالکل دی ټورنمنٹ لا یا دی سیریز لا بالکل ینګ ټیم اگست دی زیات کر چې چا په پی ایس ایل کې ښه کارکردګي کړی دا نو هغه ینګسترز ورته اچولې دي او کوچ د پاکستان د پښتونخوا چې کوم کوچ ته د 10-12 کالونه عبدالرحمن صاحب هغه ورته کوچ کړی دی اوس ما محمد یوسف د سره بیټنګ کوچ او خو بالکل په لاسټ مومنٹ باندې هغه ځان ویدډرا کو نو میبی یا به هغه دا ریزن شو کړی دی چې زما غریلو مصروفیات دي خو زما په خیال میبی چې هغه ایزي نه و ځکه چې هغه یو فارمر ټیسټ کرکټر دی او دی د عبدالرحمن صاحب چې دی د ډېر خلک صفت کوي د پښتونخوا نه چې څومره پلیئر راوتی دي د ده ټرین کړي دي نو میبی چې د انډر ډېر زیات ایزي نه و خو د دا ډېر ښه ریپوټیشن والا کوچ دی او څومره چې دا پښتانه زلمي تاسو په دې ټیم کې نه په سنه سټیج کې ده ورته کوچنګ کړی دی نو دا یو نوې تجربه پاکستان کړې ده اوس شارجه د میدان دی ینګ ټیم دی خو د افغانستان ټیم خو د ټي ټوینټي شهزاده دی ډېر زیات چمپیون ټیم دی او د هغو د نیچر مطابق دا فارمیټ دی سپینران ورسره ډیر خطرناک دي او میچ چونکی په شارجه په ګراوند باندې شارجه په ګراوند همیشه سپینران سپورټ کوي شارټ شارټ باونډریانې دي په فاسټ بالینګ کې دلته کې بال سکټ کیږي او څوک چې وکټ ټو وکټ بال کوي نو هغه به هم هغه ته اډوانټیج میلاوی دی شي اوس د پاکستان او د افغانستان چې کوم میچونه تاسو زاړه وګورئ نو عموما پاکستان د دوو خلاف چیزینګ کړی دی لکه پاکستان اکثر میچونه اکثر نه ماته چې څومره هم یادیږي نو پاکستان خاص امپورټنټ میچونه اول بالینګ کړی او په دویمې کې چیزینګ کړی او هر پیری رنزونه چیس کړي دي ډېر په تکلیف سره او ډېر په مشکل سره چیس کړي دي خو چیس کړي دي اوس دې ځل چونکې درې میچ دي نو دې کې چانس راتلی شي چې پاکستان اوله بیټنګ په کې چانس راتلی شي او دا رنزونه ډیپینډ کول ورته شي نو په دې سیریز کې اول ځل د پاکستان سره شاهین او حارس نشتا نو دا به د دې نوي بالرانو یو ټیسټ خاص کر د نسیم شاه او د احسان الله او اکم چې زمان خان دی نو هغه د پاره دا ټیسټ دی د شاداب خان د کیپټنۍ هم ټیسټ دی ټول پلیئر چې پاکستان سلیکټ کړي دي ښه پلیئر دي د ټي ټوینټي د پاره ښه پلیئر دي خو دا اول ځل دی چې چونکه غټ پلیئر پاکستان سره نشته نو دا افغانستان ټیم ته ډېر غټ چانس دی چې دوی پاکستان ته په اول ځل شکست ورکړي په دې میچونو کې زمان خان داسې یو بالر دی چې هغه ملنګا سټایل بالینګ کوي او بال سکټ کیږي زما په خیال هغه به وکټې اخلي او هغه به افغانستان ته یو تریټ راغی نو پریډکشن نه کوو دواړه ټیمان بیلنس دي میچ په تاسو په خپله انجوای کوي او چې تاسو ته څوک ښکاري چې هغه به پکې ښه کارکردګي کوي آیا دا میچ ګټي نو تاسو خپل پریډکشن ولیکئ السلام علیکم